هم ډیر شرخ لاس لکه څنګه چې د خبرونې په پیل کې مو اشاره ورته وکړه چې د هر انسان مسؤلیت چې خپل پټولنه کې پاکوالی نظافت هر څه د خپل پلاس کې چې دی هغه را مېسه کړي نو موږ هم دا اونۍ د افغانستان کې یا په کابل کې د ښاروالۍ پر تنظیف باندې خبرې کوو نو محترم امان الله صفی د تنظیف رئیس راسره خبرونه کې دی صفی صاحب ډېره مننه چې عصري لار خبرونه راغله السلام علیکم بخیر ست شکر ژوند یو سي په سر کې غواړم دا وپوښتم چې د تنظیف ریاست کومې چارې په غاړه لري مسؤلیتونه په غاړه لري او د کابل شهرانو ته خپل کم وړاندیزونه وړاندې کوي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ډېره ښه پوښتنه ده او ډېره غټه پوښتنه ده ښه په څه وخت مهال کې کابل تنظیف د ښاروالۍ په چوکاټ کې ټول تنظیفي چارې مسؤلیت لري هغه بعضو مسله کې موږ مستقیم چارې سرته رسوو او بعضو موارده کې هغه نور شرکتونو ته خصوصي سکتور ته هم د کابل څه واقعیت کې کیږي څه اپخیزی ده څه تنظیفي ده څه پاکول دي په خصوص د کانالونو د یلو نور تنظیفي ساحې مسؤلیتونه دا ټول په کابل ښاروالۍ د تنظیف ریاست باندې دي د هغې په څنګ کې دغه څه بیرغونه چې تاسو ګورئ په ښار کې نصبیږي دا هم موږ کوو یعنې هغه عملیاتي چارې موږ سرته رسوو چونکې موږ یو خیاطخانه لرو دغه د ګنډلو مسله مخته ځي او د نصبولو کوم ځای کې چې بدبختانه بعضو اوقاتو کې څه حادثات واقع کیږي که زلزله وسیږي که څه تخریبات وسیږي هغه ته هم کوشش کوو چې ورسیږو نظر په هغه ضرورت موږ هلته ځو نو داسې کم چاره پاتې کیږي چې موږ هلته دخیل ناست یو ښه که راستې ته چې تاسو خپل په کارونو کې څومره بریالي یاست یعنې شهریان ستاسو کارونو ته څومره خوشحاله دي زه داسې به ځان ارزیابي کړو چې موږ د کار د جدي کولو کار کوشش لرو او په دې مصمم یاست چې کار به قوي کوو نتایج په هغه اندازه چې مطلوب دي متاسفانه چون حجم د کار هم ډیر دی او هغه کوم میکانیزم چې په سیستم کې روان دی هغه د دې جوګه نه دی چې دا کار مطلق نتیجې ته په لنډمهال کې ورسوي اما په دې کې کوششونه روان دي داسې ویلی شم چې زه خپله کوشش کوم چې مورونو ته دا ویلي چې زه به ډېر خوشحاله شم چې یو څوک رابانه غږ وکړي او موږ هلته ورته ورسیږو دا زما ارزو ده اما متاسفانه چې ډېر ځایونو ته موږ رسېدلی نه شو کوم شی چې په کابل کې پرو دی د زبالې په نوم یا د تنظیف مسایلو په نوم د دې حجم زخته زیات دی د دې هغه واقعي ارزیابي چې موږ څومره کابل کې نفوس لرو څوک وی شپږ میلیونه څوک وی اووه میلیونه څومره کورونه لرو د دې هم ارقام هغه دقت باندې معلوم نه دي تقریبا یو شی شته چې مثلا شپږ لکه کور یا اووه لکه کور دي اما هغه منابع د دې لپاره یا مناسب نه ده یا تثبیت شوی نه ده چې مناسبه منابع چی ده پروسه روانه ده اوس دغه نوې ستراتیژي کې چې موږ غواړو دغه د کورونو زبالې د تجارتي زبالې کلینیکي لږ زره یو خواته پرېږدو دغه نور څه چې زباله تولیدیږي په کابل ښار کې څه هغه دوکاندار اوسیږي کراچي اوسیږي که کورسي د دې موضوع موږ سپارو خصوصي شرکتو ته اما د ښاروالۍ د سرپرستۍ لاندې به اوسیږي نظارت لاندې به اوسیږي معیارونه به ورته ورکول کیږي تفاوت دا کوي چې اهالي یا خلق ښاریان به خپلې پیسې یا هغه شرکتونه به خپلې پیسې تولیدوي مطابق د حجم د زبالې چې تولیدوي او شرکتونه به بیا انتقالات یا تنظیف ریاست ته راوړي چې موږ هلته یو موقت د زبالې تجمع لرو او یا به یې وړي ګزک یو ساحه ده چې موږ هلته زبالې دفنول یا دسپوز کول زبالو ساحه دلته به رسوي ښاغلی صفی صاحب غواړم دا وپوښتم چې تاسو د کابل ښاریانو د کابل ښار د پاکوالي او د تنظیم لپاره څه لیدلوری لرئ په دغه پروسه چې ما اوس تشریح کې روان وم په دې برنامه کې زه امیدوار یم چې کابل ښار به ډېر لرې نه وي چې موږ د دغه حالت نه وباسو هغې کې یو موضوع دا ده چې اکثرا دغه ښاریان داسې فکر کوي چې موږ چون صفایي پیسې تولیدوو نو ښاروالۍ مکلفه ده چې د ټول زبالې چې موږ تولیدوو ولو چې په کور کې ده یا بیرون ده د دې مکلفه ده چې دا ایسته کړي متاسفانه هغه مسله ما پوښتنه وکړه په هغه وضاحت یا په هغه تفصیل باندې دا نه ده راغلی هغه صرف داسې ویل شوی ده چې دغه صفایي پیسې چې دي دا د دغه صفایي پیسې د خدمات شهري موضوعګانو لپاره دي چې هغې کې څوارلس دي که یوویشت رقم خدمات دي ښاروالۍ ته هغه کوي تقدیمي خلکو ته په هغه کې یو جز راغلی صفایي شهري یا تنظیف شهري چې هغه د ښار تنظیف ده
نو زه غواړم چې دغه سوی تفاهم د خلکو نه لرې شي چې کومه پیسې صفحې تاسو ته ویلوئ هغه ستاسو د ښار د پاکولو موضوع ده، ستاسو د شخصي د زبالو د انتقال لپاره پکې څه نه دي ویل شوي. یا په هغه وخت کې دغه فضا د څه نه وه چې په دې باندې څوک فکر موکي ګواکې چې داسې شرکت به اوسیږي راځي به ستاسو کور نه د شان دروازې شانی به وړي. خو په هر صورت کې چون نوعیت د خدماتو فرق وکړه نو طبعا هغه مصارفات هم فرق کوي او پرداخت هم فرق کوي. ولو چې دا پیسې ښاروالۍ په صفایي کتابچه کې اضافه کړي د تنظیف د کورونو د تنظیف د زبالې دپاره هم مواجده او یا موږ شرکت خصوصي معرفي کړو تر څو چې موږ دې مرحلې ته رسیږو چې هغه هم یو تفاهم لري د خلکو سره چې هغه پیسې راټولوي. برنامه همدغه ده، داسې برنامه نه ده چې تطبیق شي ونیوسیږي په جهان کې استفاده شي ونیوسیږي او نتیجه نه ورکړل شي. یعنې ټول دا کارونه شوي دي او ښه نتیجه هم ورکړې ده په نور جهان کې. خو بل شی نشته کنه، فقط همدغه ده چې زباله یا هغه کوم چې تولیدیږي هغه د کور د دروازې شانه اخیستل کیږي او انتقالیږي. بیا اخواته طبعا د ښاروالۍ خپل برنامه ده چې هغې نه څنګه استفاده کوي یا څنګه دفنوي، هغې کېدای شي دوباره استفاده وشي یا کوم نور مواد تولید کړي یا ترتیب چې هغه بحثونه روان دي. خو زمونږ دغه درد نه ده واقعي که څه موږ چېرته فابریکې ولرو چې تولید زبالې نه تولید د برق وشي یا مواد سوخت وشي یا نور شیان وشي چې زمونږ کابل د ښار پاکي هغه به په آخر کې یو جز وسیږي چې د هغې نه استفاده وشي. یعنې موږ به یو منبع چې هغې نه کولی شي استفاده مادي وکړو هغه به ایسته نه ورو، هغه به ځان سره ساتو. فعلا دپاره هغه میکانیزم باندې څو ځایونو کې برنامې روانې دي، اما موږ اول کوشش کوو چې یو دفعه کابل ښار باید د زبالې د وجود نه پاک وو. اوس په دې کې یو خانه موږ د افرادو کموالی سره مواجه یاستو، بل خانه د ښاریانو متاسفانه د دغې اچول د زبالې دې کې توجه زیاته نه کي. یعنې هر څوک چې هر شی وخوري یا استفاده کوي هغه پوستکه یا هغه کوم باقیمانده هغه شی چې د هغه دفتن په ځمکه خطه کوي په دې دومره چورت نه وکړي چې هلته یوه زبالهدانۍ شته که نه شته. ولو چې زبالهدانۍ اوسیږي دغه زبالهدانۍ په څنګ کې اچولي دي، ما لیدلي خلک. نو دا مسایل راځي په دې باندې چې راځي د ښاریانو ته زه داسې وایم چې ورونو کومک یا همکاري د ښاروالۍ سره یو مفهوم لري، اما همکاري او کومک موږ ځان سره کوو. بالکل هر ښاري د خپل ځان سره همکاري وکړي، خپل همنوی سره د همکاري وکړي او خپل ښار سره د همکاري وکړي. موږ منحیز د حکومتي ادارې مکلف استو چې دا سیستم تنظیم کړو، جرایم پکې راوړو، خلق جریمه کو، مجازات کو، تر څو چې دغه نادرسته دغه تخلف ونه کړي. اما دلته بعض وخت خلک داسې تعبیر کوي چې ولا موږ ښاروالۍ سره کومک کوو. ښاروالۍ سره کومک په یو تعبیر چې ستا ښار پاکي کومک ستا خپل ځان سره دی. راځئ په اصلاحاتو کې په اصطلاحاتو کې هم تغییر راوړو او یو ځل ځان هم متوجه کړو چې موږ یوه ډکه خالته د بار سره کولو چې کور ته ورسوو، اما بیا دوه بوتله خالي اوبه پکې نه شو انتقالول. هغې کې چې کور کې بهغه یو زبالدانۍ کې واچوو، او بخصوص چې موږ په د آخر کال کې خصوصي شرکتونو باندې ډېر زیات فشار راوړی دی، ډېر متوجه کړی دی چې دا په ساحه کې لاړ شي او د خلکو زبالې راټولې کړي تر څو چې څوک ادعا دې ونه کړي چې زه دغه زباله خیر چیرته واچوم. حکومت مکلف دی چې ماته یو لاره پیدا کړي، چې موږ ورته لاره پیدا کړې ده، لاره موجوده، اما متاسفانه خلک د دې لارې نه استفاده نه کوي، د دې میکانیزم استفاده نه کوي. په هر سلو مترو کې یو زبالدانۍ ده سید؟ په بعض ځایونو کې سلو متر کې یو زبالهدانۍ، په بعض ځایو کې نشته. ده سوال په دې زبالهدانۍ باندې نه ده، سوال په دې کې دی چې موږ د یو شي نه چې اول درست استفاده سره رقم وکړو هغه د چی لپاره ده. مثلا دغه زیړ زبالهدانۍ چې تاسو ګورې په دغه پیازه پیدلو کې دي، دا د دې لپاره دي چې یو نفر په دې لار روان دی که کوم شی وخوړ دغه اوبه یې وڅکلې او بوتل ته خطا کړي. خو متاسفانه د کورونو خلطې امبارونه ډکې ډکې راځي د دې زبالهدانۍ څنګ کې ږدي. د ځینو دوکانونو مخامخ مثلا میوه فروشي وي، خپل میوه د میوې زبالې ټول دلته اچي. نو هلته بعض ځای کې نه داسې شوي دي چې یو دوکاندار چون زبالهدانۍ د چا په مخ کې خویې کېده کنه سړک پسر دا چې ډېر په تنګ شوی دی، دا زبالهدانۍ سرچپه کړې ده، بیا هغه تړلې ده چې څوک په دې کې چی ونه چی. دا معنا ورکوي چې دلته نور د زبالهدانۍ ځای نشته. موږ کوشش کوو چې دا زبالهدانۍ په یو مرحله کې ایسته کړو مطلق، تر څو چې هیڅوک په دې جواز پیدا نه کړي چې د هغې د څنګ چی کیږي. طبعا موږ ورته دا وایو چې ورور مشي خپل کور څنګ کې کېده یا د دروازې شاته کېده، نفر د دروازې شاته انتقالوي. دغه فرهنګ که انشاءالله راشي چې او نږدې چې راشي په خیر، او خو به دې ته متوجه شي چې موږ نور زباله اچول ته ضرورت لرو، چیرته واچو د کور شانه انتقالیږي. موږ افراد ډېر لرو، یعنې په جامعه کې خلک ډېر لرو چې استخدام شي او په دې باندې کار وکړي چې تر څو دا مشکل حل شي. هغه کار دغه کار چې وشو موږ د دې یوه درسته مطمئن کیږو چې خلق خپله زباله هغې څنګ کې نه ږدي. بیا دوباره چون موږ څخه موجود دي دا زبالهدانۍ، بیرته دوباره که ښار کې ږدو چې اقلا اهالي یا خلک چې ښار کې اوس ګرځي دې اوس سوال نه کوي چې موږ خیر چیرته واچو. اوس نو تر څو کله به زما جب کې اوسي، تر کله به زه کور ته وړمه، تر کله به زه یو هغه کومه.
ځان سره ګرځوم هغه ته به دا به دوباره کیدو. اما اوس حالت کې ډېر یو نادرست پرکټس یا ډېر نادرست عمل روان دی په دې څنګ کې موږ غواړو دا هم اصلاح کړو. بالکل شغل صفه زه غواړم دوه ټوک ته اشاره وکړم چې په هرات کې که تاسو ژوند کوئ نو په اونۍ کې دېرش افغانۍ در اخلئ نو دوه ځلې راځي ستاسو د کور دروازه ټکوي او ستاسو اشغال وړي. که تاسو اشغال لرئ کې نه لرئ بالاخره ستاسو دېرش افغانۍ اخلئ. یو مسؤلیت بل ده چې بله ورځ د حامد کرزي نړیوال دغه تللی وم هوایي میدان تللی وم نو یو چا سګرېټ وڅکوئ خلاص کوي ویې غورځوئ. نو ما چې داسې مې ورته وکتل بیا مې فکر وکړ ما چې دا څه معنا لري چې سګرېټ یې وڅکوئ او دوه قدمه خوا ته بیا زبالدانی وه. نو چې په یو داسې محترم ځای کې چې میدان هم دی او هلته نړیوال فکرونه ځي او راځي او چې نړیوال خلک راځي او ګوري چې داسې هلته نو ډېر بد حالت کې وي او شکاره دی فکر کوم. زه پخپله که تر ځای پورې ځمه کوم په لار کې هر شی مخامخ راځي هغه له ځان سره اخلم یو اشغالدونۍ پورې رسوم ځکه پوهېږم چې یو څو قدمه چې اخلم هلته یو شی رارسېږي. نو زما اساسي پوښتنه مې دا ده چې د خلکو مسؤلیت څه دی چې باید څه وکړي څنګه خپل د ښار په تنظیمولو کې خپل مسؤلیت ادا کړي. زه خو دا خبره بعض وخت ډېر تفصیلي غږیم خو بعض وخت ډېر لنډ د خلکو نه مې دا امید نه دی چې ماته د ښار پاکي شه خو دا ورنه غواړم چې ښار مه مرداروئ پاکول په موږ یو معنا داسې فقط مې مرداروئ ښار پاک دی دغه ځای ته موږ نه ولو پاک دی ځکه چې دلته خطا نه کوم دا نه مرداریږي. یعنی هدف د پاکوالي دا نه دی یا د هدف د تنظیف یا د ښاروالۍ دا نه ده نه دا په کوم ځای کې ویل شوی چې ته یې اچوه او زه یې ایسته کوم دا هدف نه دی. هدف دا دی چې دغه ځای مشترک سره دا پاک وساتو. ستا مسؤلیت دا دی چې پکې چې خطا نه کوي زما مسؤلیت دا دی که چې پکې خطا شول دا ښار په محیط کې درته ښیم موږ به هغه نفر لرو پاکوو به یې په دغه تعداد افرادو چې لرو او په دومره تعداد حجم د زوالۍ چې دغه ښار کې راټولېږي دا کافي ده چې موږ دا پاکولی وشو. مثلا په هفته کې که یو دفعه موږ یو سړک جارو کړو نو نه مرداریږي خو موږ هغه سهار جارو کړو غرمې بیا مرداریږي په چې خلک شي. نو غوښتنه همدغه ده چې لطفا ښار ماته مه مرداروئ موږ یې په پاکولو کې سهم واخلو. جالبه خو دا ده د کرونا په وخت کې د کرونا په امغه وخت کې حالت کې ښار ته خلک نه تلل کوم خیالي بندیزونه او څوک نه تلل نو ښار پاک شوی و. نو چا چې تاسې ښار پاک کړی ما سره موږ د پاک کړی څوک نه چې مرداره کړي هو که نه نه کراچي وه نه خوراک و نه څښاک و نه څوک راتلل نه څوک ګرځېدل مطلق دا وه چې ښار څوک نه و چې مرداره کړي هغه ښار پاک و. یعنې چې موږ یو دفعه پاک کړی وای پاک پاتې کېده. نو خبره هماغه ده چې راځئ چې خپل ښار پاک وساتو اقلا په مردارولو کې سهم وانخلو پاکولو کې سهم نه اخلو په مردارولو کې سهم وانخلو په دې کې هر وګړی مسؤل دی. ډېر لنډ که راته ووایاست د رسنیو مسؤلیت څومره دی؟ بلې د رسنیو مسؤلیت د ښار پاکوالي کې چې اعلان ورکړي زه خو بعض وخت چې ګورم رسنۍ خو مسؤلیتونه ډېر ستر دي او بخصوص په دغه مورد کې چې زه پکې مسؤول یم نو که دې لطفا دغه برنامې د ښار د پاکولو او بعضې پروګرامونه داسې جوړ کړو چې خلکو ته دا خبره ورسوو چې ګوره ستا یو بوتل څومره منفي تاثیر اچوي. رسنۍ خو ډېر رول لري زما دپاره چې هر رسنۍ متغه کوي چې که شپه یي که ورځ یي کوشش کوم چېرته ځان ورسوم چې اقلا خپل پیام دې د خوانه خلکو ته ورسوم. دا هم زموږ ښار دی هغه څوک چې د ښار کې ژوند کوي د دې ښار سره یو نوه تړاو لري او هغه باید خپل ځان مسؤول وګڼي په هر بخش کې. تنظیفي مسله چې ده دا ډېره عجیبه ده ښه یو نفر ستا کور ته تا ته چې راځي دا ښار ته چې نه وځي ستا د پروفیسرانو لست پوښتنه نه کوي ستا د محصلینو پوښتنه نه کوي ستا د نور شیانو پوښتنه نه کوي د خوراک دی ستا د ښار چې وکته ستا حیثیت پرې معلوموي چې دلته خلق څومره ظرفیت څومره حیثیت او څومره لوړ دی او څومره ټیټ دی. دا تنظیفي خبره ده هماغه دپاره ویل شوې ده چې نظافت د ایمان جز دی بالکل صحیح که نه او بدون د نظافت نه هیڅ عمل ستا نه مخته ځي. که ته مونځ راواخلې اودس ونه لرې مونځ نه کېږي که ته جاینماز راواخلې ځای د پاک نه اوسېږي مخته نه ځي که ته یو خوراکه راواخلې ظرف د پاک نه اوسېږي ته مخته نه ځي. یعنې تنظیفي مسله پاکوالی مسله چې ده جز د لاینفک د ژوند ده هماغه دپاره په اسلام کې ویل چې دا جز د ایمان دی. کله چې دا مسله دومره مهمه ده او زموږ د خلک ټول چیغې وکړي چې موږ الحمدلله مسلمانان استو فلان استو دنیا زموږ اوازونه بس چیغې مو اوریدلي اما په تنظیفي مسله کې چې راشو دومره بې اعتناستو ډېر زیات یعنی زخته زیات سړی متوجه شي. نو امیدوارم چې دا دوستان ورونه ښاریان په دې متوجه شي که دا ښار ما تا پاک نه کړو اتلس کلو کې چې تا څومره مملکتونه د مملکت د افغانستان کلو د راغلل او لاړل یا پاتې دي یا به ځي ستا ته ښار پاک نه دی
ملائکه من راځي ته د پاک پیریان هم دا کار درته نه کوي ته پاتې شو دا کار د پاتې شو یا به پکې پاک ژوند کوي یا به پکې مردار ژوند کوي ژوند هم تیریږي خو هغه حالت در باندې پاتې کیږي نو څو شی صحیح پاک ژوند وي پاک ژوند خو ښه دی کنه بالکل نو له تاسو څخه موږ البته هڅه کوو چې د تاور خبرونه جوړ کړو یا یو خبرونه جوړ کړو یا د اقل وکول سو له تاسو څخه غوښتنه کوي چې په نوې کې راسي مشورونه ته او خلکو ته د عامه په هوا ورکړي چې د شار په پاکوالي کې څومره مسؤلیت لري ان شاء الله موږ په شاروالۍ کې په تنظیف کې ما د پنځشنبه پور پنځشنبه ورځ د اشر ورځ اعلان کړی ده زمنګ د ادرس نه هفته کې یو ورځ په یو نه هکې موږ زو تر څو به تقریبا واټ نه هیته موږ تلستو دغه فرهنګ یا دغه روان زغړم چې په کابل ښار کې د پنځشنبه ورځ مطلق د اشر ورځ شي یعنی په ټول ښار کې ولاو چې زمنګ خاریان 2 ساعته راوځي مثلا 10 بجې راوځي تر 12 بجو پورې فقط د خپل د ښار د پاکوالي په موضوع کې سهم واخلي ولاو چې متر زیات پاکي هر څه کوي تاسو فکر وکړئ چې یو لک نفر راووتل یو لک نفر او 2 ساعته کار کوي د 200 زره ساعته شول یعنی که 200 زره ساعته زپ یو ځای کې استعمال کوم خامخا یو تغییر پکې راځي یو لک نفر دو بوتل ټول کې 2 لک بوتل شول دو کاغذ ټول کې هم دغه رقم حسابونه کوي یو بیل یعنی ډېر تاثیر کوي منګه په ناوې هي کې زه هدف مې دا ده چې د غیاو د فزما تک الته کم تاثیر نه چي اما خلق وانم چې پوي کوم چې ګورو ځنه زره علم د کار مې ته شروع کړو زه وانم چې آینده هفته کې به تاسو د کار کوي په دغه ترتیب باندې کوم منګه وشو کول دغه فرهنګ را ایجاد کو نو هغه ته منګه پنځشنبه حشر نومې خایده از منګه پنځشنبه کې د شتاسي هم راشي غنه گزارش چې ترتیب کړي او به نشه کړو ته خلق هغه مرو اخلي نظریات چې پکې چی وای منګه ورته وسایت او بعض وختونه کې افراد او خلق کومکو اما زه وانم چې خلق دې کې دا چا خبره سهم واخلیم ډیر مننه کوم آباد محترم امن الله صفای د کابل د تنظیف عمومي رئیس شوندی اوسې چې سره لاله خبرونه تر اخلاص نو تاسو هم حتما خپل ماشومان ته تورزه کړی چې د شار په پاکوالي کې خپل مسولیت ادا کړی لاندې د مخلو برتجره ګرځو اسره لاله دوام لري